السلام علیکم ملګرو. امید دی چې تاسو به ښه یې. نن زمونږ کوم د کې پی کې ټیکسټ بک چې دی ساينس د هغه نه موږ سټارټ اخلو او په دې چینل به تاسو ته د کلاس 5 نه واله د کلاس 10 ته پورې هر یو بک چې دی نو دا به په ساده پښتو کې میلاویږي سره د ایکسپلینیشن سره. نو موږ باقاعده سټارټ اخلو د کوم ساينس بک چې دی د هغې کوم اولی چپټر چې دی زموږ سره نو هغه دی کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھینګز. اوس موږ له دا پیژندل پکار دی اوله چې کلاسیفیکیشن وایي څه ته. نو کلاسیفیکیشن معنی څنګه لکه تاسو وګورئ د نوم نه پته لګي کلاسز جوړول. کلاسیفیکیشن معنی کلاسز جوړول یا موږ یو بل لپس هم ویلی شو ګروپونه جوړول. دا کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھینګز دی. لیوینګ تھینګز موږ کلاسز ته ډیوایډ کړي دي یا ګروپونو ته موږ تقسیم کړي دي. کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھینګز ګروپونو ته موږ ولې تقسیم کړي دي؟ ګروپونو ته موږ دې دپاره تقسیم کړي دي چې د پیژنګلو په اسانه باندې وشي. څه چل وشي؟ پیژنګلو چې کومه ده نو هغه په اسانه باندې وشي، سټډي اسانه شي. لکه مثال په طور په دنیا کې بې شماره ژوندي سري زموږ سره موجود دي، هر یو سټډي کول زموږ سره مشکل دي. او که دا چېرته موږ کلاسیفای کړو، مثال په طور پلانټ زموږ سره یو ګروپ دی، یو کلاس دی، نو په دې کې ټول بوټي راځي، د څومره بوټي هم چې دي نو دا موږ په اسانه سټډي کولی شو. که موږ د پلانټ خاصیتونه وایو نو موږ به وایو چې په دې کې فوټوسنتیسس کیدی شي، فوټوسنتیسس پکې کیدی شي. او دغه شانتي بل دا د یو ځای نه بل ځای ته مومنټ نشي کولی. دا زموږ سره ټول پلانټ دپاره موږ یوه خبره وکړه. ښه نو اوس کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھینګز. اوس موږ مخکې ځو وایو چې دا موږ کوم ګروپس ته ډیوایډ کړي دي. ها اوس ګورئ دیو لیکلی دي چې کلاسیفیکیشن اف ارګانیزم دیر آر نیومرس ټایپ اف ارګانیزم. نیومرس څه ته وایي؟ مختلف یا ډیر زیات. دیر آر نیومرس ټایپ اف ارګانیزم فاوند آن ارث. وایي په ځمکه باندې زموږ سره مختلف قسمه ژوندي سري موجود دي. ارګانیزم داسې یو لفظ دی چې دا زموږ سره پلانټ، انیمل، فنجای، بیکټیریا دپاره اجتماعي طور استعمالیږي. لکه چې ارګانیزم لفظ راغی نو په دې کې به زموږ څخه به هر یو ژوندی سری مطلب وي. These organism look different from each other. وایي دا ځناور چې دی وایي دا د یو بل نه مختلف ښکاري، ژوندي سري مختلف ښکاري. ارګانیزم لفظ چې راغی نو ژوندي سري مطلب شو، دا د یو بل نه مختلف ښکاري. however some have few similar characteristics. خو بیا هم ځینې چې دي نو وایي په دې کې یو شان خاصیتونه موجود دي. characteristics خاصیتونو ته وایي. ښه اوس دې لاندې د اکټیویټي ورکړې ده سرګرمي. وایي چې write the name of the following organism in their respective group on the basis of similar characteristics. نو دیو د لاندې ارګانیزم ورکړي دي، وایي دا تاسو په ګروپس کې ډیوایډ کړئ د ریسپیکټیو ګروپس کې د کریکټریسټکس په بیس. خو دا د ماشومان د هغې پورې نشي تقسیمولی څو پورې موږ دا ګروپونه نه ویلي. نو اول موږ ګروپس وایو کلاسیفیکیشن، د هغې نه پس به بیا موږ د اکټیویټي ته راشو. او دا اسانه ده، دومره سبکې نشته، سرګرمي ده. خو دا موږ مخکې کوم کلاسیفیکیشن کوم ګروپس چې نه ویلي نو دا دغه چې دي نو دا موږ دپاره ماشومانو دپاره لږ مشکل دي. نو موږ به مخکې لاړ شو او کوم ګروپس چې دي نو هغه به سټډي کړو. اوس دلته ګورئ د امپورټنس اف کلاسیفیکیشن نه مخکې دی یو بل خبره کړې ده. ویر ډیډ یو پوټ روز ان ون ګروپ.
why did you put Rose in one group and Paul in another group. وای تاسو کوم ګلاب چې دی ولې دا تاسو په یو ګروپ کې پوټ کو یا په یو ګروپ کې ور واچو او پول چې دی نو پول دا تاسو بل ګروپ ته ور واچو. نو دا تاسو ته ما وویل دا ځکه چې مونږه لکه دوی بې لاندې ایکسپلینیشن هم لیکلی دی چې پول چې دی دا زموږ څه برډ کریکټرسټک کې راځي. کریکټرسټکس یې د برډز دي نو دا مونږ د برډز ګروپ ته ور اچو یا انیمل ګروپ ته ور اچو او دغه شانتې روز چې دی نو دا په پلانټ کې راځي نو دا زموږ څه یو فلاورینګ پلانټ دی نو دا به مونږ د فلاورینګ پلانټ ګروپ ته ور اچو. دوی بیرته جواب هم په خپله لیکلی د دې سوال یو پلیس د organisms of similar characteristic in one group وایي د کم ژوندي سرو خاصیتونه چې یو شان دي دا موږ په یو ګروپ کې اچو. فار ایگزامپل مثال په طور you made a group of flowering plant with mango, guava, rose and sunflower. وایي مثال په طور تاسو یو ګروپ جوړ کو د فلاورینګ پلانټس د هغې بوټو چې ګلونه نیسي وی د مینګو چې په هغې کې ام شامل دي ګاوا امرود روز ګلاب and sunflower انور پرس. you made another group تاسو یو بل ګروپ جوړ کو of organism د ژوندي سرو of other similar characteristic یو بل ګروپ جوړ کو خو هغې کې چې کوم ارګنیزم شامل دي هغې کریکټرسټک د یو بل سره یو شانتي دي خو د دې ګروپ نه مختلف دي. فار ایگزامپل مثال په طور به چې کوم برډز دي نو هغې ورکلی دي پاول پیجن ډو and sparrow as well all of them have the same characteristic. نو مطلب منګه که اوس وګورو دا کوم برډز چې دي د دې کوم کریکټرسټکس چې دي نو دا ټول یو شانتي دي که نه. مثال په طور منګه وایو چې دا په دې کې وزرې موجودې دي الوتی شي نو دا یو شان خاصیتونه دي د دوی. ښه اوس لاندې بیا ګوره لکه دا خبره تاسو ته ما اول هم کړې وه چې you have separated the organism on the basis of similarities and differences thus you have classified organism. وایي تاسو چې دی د ارګینزم چې تاسو کلاسیفای کړي یا سپاریټ کول جدا کولو ته وایي دا د څه په بنیاد کړي سیمیلیریټیز د یو شانوالي په بنیاد منګه ګروپونه جوړ کړي دي اینډ ډیفرنسز او ډیفرنسز په بنیاد هم څه چل کړي یو بل نه جدا کړي دي. نو د کلاسیفیکیشن تعریف موږ څنګه کوو دا دومره بس چې موږ وکړو دا موږ د کلاسیفیکیشن د تعریف کوو. ښه اوس کلاسیفیکیشن څه ته وایي to divide the organism into groups on the basis of similarities and differences. د similarities په بنیاد او د فرق په بنیاد باندې چې کله موږ ارګنیزم ګروپونو ته ډیوایډ کو ګروپونو کې تقسیم کو نو دې ته به څه شی وایي دې ته به کلاسیفیکیشن وایي. لکه سیمیلر کریکټرسټک چې دا به موږ په یو ګروپ کې پلیس کو یو ګروپ کې کېدو او کوم فرقونو په وجه باندې چې دي نو دیو به د ګروپونه د یو بل مختلف دي. اوس مونږه لاندې راځو زمونږه کوم دغه چې دی امپارټنس اف کلاسیفیکیشن دا خو په اول کې تاسو ته ما وویل په ساده پښتو کې خو بیا هم دیو چې څه لیکلي نو خیر کتاب به مونږه نه پرېږدو کتاب کې چې څه دي نو هغه به مونږه لفظ بای لفظ وایو سره د ترجمې سره. ګورئ دی اوس لیکلی دي due to importance of classification کې دی لیکلی due to classification we can determine similarities and differences among the organisms. with the classification په وجه چې دی نو we can determine موږ معلومولی شو د similarities یو شانوالی and differences او فرق among the organism د ژوندي سرو په منځ کې. نو دا خو اسانه خبره ده کوم چې په یو ګروپس کې کوم ځناور موجود یا ژوندي سري موجود دي نو هغې خاصیتونه به یو شانتي او دا به د بل نه مختلف وي ځکه په دې ګروپس کې موږ ایښي دي. دې دغه ایکسپلینیشن د یولې جملې دویم جمله چې کومه ده due to structure and other characteristics of organism we can identify and study them. with the structure
د ساخت او ادر کریکټریسټکس اف ارګانیزم او د نورو خاصیتونو په وجه باندې د ژوندي سر وی کین ایډنټیفای موږ دا پیژندی شو ان سټډي دیم او د دې مطالعه کولی شو. نو دا مسانه خبره ده. وی کین آلسو نو د ریلیشنشپ امانګ ارګانیزم او موږ ته د کلاسیفیکیشن په وجه چې دی نو دا موږ امپورټنس وایو که نه. وی کین آلسو نو د ریلیشنشپ امانګ ارګانیزم نو موږ ته د ریلیشنشپ پته هم لګي. ټیک شو. ریلیشنشپ مطلب څه چې زموږ څه په یو ګروپ کې کوم ارګانیزم موجود دي نو دې مطلب دا دی چې پخوا نه دی پخوا کله چې موږ ایولوشن سټډي کوو چې ایولوشن کې د دې کم پیرنټس چې دي کم مور او پلار چې دي نو دا یو دیو ته به وروسته دا نور کم ګروپس چې زموږ څه موږ جوړ کړی دی نو دا ګروپ ته به وروسته جوړ شوی دی. مثال په طور موږ کم بل چې موږ سټډي کړو په بل کې زموږ څه مختلف مرغۍ راځي که نه نو د دې ټول کم مور او پلار چې ونو دا اصل کې یو بیا وروسته د ایولوشن په وجه د ارتقا په وجه ته دا مختلف مرغۍ زموږ څه را پیدا شوي دي. نو دا ریلیشنشپ سټډي کوو ځکه چې د دې مور او پلار یو دي. مطلب دا چې دې نه موږ ته د ریلیشن پته هم لګي. ښه اوس موږ راځو زموږ کوم دغه چې دی اصل خپل ټاپک طرف ته فایو کینګډم کلاسیفیکیشن. ګورئ په دنیا کې چې دی نو موږ اسان اول چې موږ وایو نو لکه تقریبا هر چا ته پته ده چا سبق ویلی او چا نه دی ویلی هغوی ټولو ته به پته وي چې زموږ څه کوم ژوندي سري چې دي نو هغه ځناور او بوټي دي. اسان دا خو هر چا ته پته ده. اول چې کله کلاسیفیکیشن کېدو نو زموږ څه دوه ګروپونه جوړ شوي په اوله کې لکه کله چې د ارګانیزم سټډي سټارټ شوه نو په هغې کې زموږ څه پلانټس او انیمل ګروپس جوړ شوي. خو بیا داسې څه ژوندي سري ولیدلی شو یا پیدا شو یا چا سټډي کړه ډسکور شو مطلب نو چې هغه کې د پلانټس او د انیمل دواړو خاصیتونه موجود وو. لکه یوګلینا چې موږ وایو دا به خیر تاسو وروسته ووایو وبه پېژنئ چې یوګلینا څه شی دی چې په دې کې د بوټو او د ځناورو د دواړو خاصیتونه موجود وو. نو په دې وجه باندې چې دا کوم دوه ګروپونه موږ جوړ کړي وو د پلانټس او انیمل نو دا ټو کینګډم کلاسیفیکیشن نو دا زموږ څه پیل شو بیا درې ګروپس جوړ شي. یو دریم ګروپ پکې راغی پروټیسټا. څه ګروپ پکې راغی؟ پروټیسټا پکې راغی. پروټیسټا چې ونو په دې کې د پلانټ او انیمل دواړو خاصیتونه موجود وو د ځناورو د بوټو دواړو خاصیتونه موجود وو. بیا زموږ څه پنجای پکې یو بل ګروپ را پیدا شو چې پنجای چې و دا د دې خاصیتونه چې وو دا زموږ څه د انیمل په شانتي وو. د څه په شانتي وو؟ انیمل په شانتي. خو څه ډیفرنسز پکې هم موجود وو. هغه ډیفرنسز به خیر موږ وایو چې څه ډیفرنسز پکې موجود وو. مین ډیفرنس خو دا چې دا چې دي نو دا زموږ څه دغه دي سپروفایټس دي. مطلب دا چې دا د ډیډ ارګینیک میټر نه خپل خوراک حاصلوي نو دغه پکې هم و. دغه بیا بل ګروپ جوړ شو. بیا بیکټیریا له یو بل ګروپ ورکو چې د هغه نوم و کینګډم مونیرا. نو دغه شان 5 ګروپس ته ډیوایډ شو. دا 5 کینګډم چې دي انشاءالله دا به موږ په دویم لیکچر کې وایو او ښه په ډیټیل سره به ایکسپلین کوو د خیره سره. السلام.